د بلوچستان ضلع بولان پمچ علاقه کې سکیورټي فورسز د کلدم بی ال اے د ترهګرو حمله ناکامه کړې ده. د زریو تر مخه سکیورټي فورسز ته وړاندې د حملې اطلاعات میلاو شوي او سکیورټي فورسز د حملې مخنیوي لپاره تیار وو. د سکیورټي فورسز په بھرپور جواب ترهګر په تیښته مجبور شوي دي. زریو تر مخه سکیورټي فورسز د تښتېدلي ترهګرو خلاف سرچ آپریشن شروع کړی دی. مهم خبر درکو، د بلوچستان ضلع بولان پمچ علاقه کې سکیورټي فورسز د کلدم بی ال اے د ترهګرو حمله ناکامه کړې ده. د زریو تر مخه سکیورټي فورسز ته وړاندې د حملې اطلاعات میلاو شوي وو او سکیورټي فورسز د حملې مخنیوي لپاره تیار وو. د سکیورټي فورسز په بھرپور جواب ترهګر په تیښته مجبور شوي دي. د زریو تر مخه سکیورټي فورسز د تښتېدلي ترهګرو خلاف سرچ آپریشن شروع کړی دی. د سکیورټي صحت تر مخه د صورتحال پیش نظر د کویټا په هسپتالونو کې ایمرجنسي نافذ کړې شوې ده او ضروري طبي عمله هم طلب کړې شوې ده. دې سره محکمه صحت ټیمونه هم الرټ دي. د پیښې وروستو مچ ښار کې بجلی هم بند کړې شوې.